अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलज़ ज़ालिमीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। इज्जतमंदो द दीन इस्लाम मुसलमानानु ऋणो और द इशाअत तौहीद व सुन्नत आवाम व खवास मुंग द इज्तिमा ता द औरेदो प खातिर बांधे रागली हूँ। ददी कराची सरा जमा द वालिद मुहतरम योडीर जोड़ तारीख दे आगा वक्त द इनकलाबात दौर मौलाना अब्दुल मतीन से बो रहिमहुल्लाह, मौलाना नूरुल हक से बो रहिमहुल्लाह, मौलाना अब्दुल बर से बो शायद चौस पे कशरान ने भेजनी उपदे कराची की द इशाअत तौहीद व सुन्नत पलंबरदारानों के दा खलकू अवदारंगी ददी जामिई बानी शेखुल कुरान वल हदीस मौलाना रफीकुल्लाह खान से दावी सरा जमा द वालिद से भी खुसूसी ताल्लुक़ व खुसूसी मिना और आगे मिनी और आगे ताल्लुक़ मुंदल तरावस्ती और दुनिया की गण जमातों ने कार की और दहर चाखली और मंशूर दे दस्तूरी दे दबाजी जमातों उन्वानात डेर आलादी खुमानवन ही सुमनिश्ता टाइटल एडीर खोले रहे शोर और शगा एडीर ज़्यादते खुसद चिकार व लेकी की अगनिश्ता और इशाअत तौहीद व सुन्नत दाग जमात तेज ददी बुनियाद पकम मंशूर पकम सोचो पकम फिक्र बांधे खोदेशो न अल्हम्दुलिल्लाह दसलु कालू पूरी ज़माना नज़दीकी की खुपागी मंशूर के अल्हम्दुलिल्लाह फ़र्क नजर आ गए और इस आदत बजूरी बाजू ने स्थाना बख्शत खुदाई बख्शिंदा ज़ालिक फ़ज़लुल्लाहि अलैना व अलन नास वलाकिन्न अक्सरन नास ला यशकुरून। और इकबाल यौज़े की वही नगमा फसल गुलो लाला का नहीं पावन, ये नगमा फसल गुलो लाला का नहीं पावन, बहार हो कि खजान ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर चिबुत है जमाअत के आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अदा ला इलाहा इल्लल्लाह। ये दौर अपनी बराहीम की तलाश में है, ये दौर अपनी बराहीम की तलाश में है। सनम कदा है जिहा ला इलाहा इल्लल्लाह। और शब गुरेज़ा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमई तौहीद से। अल्हम्दुलिल्लाह ज़मून अकाबिर चिकम मिशन और मंशूर और दस्तूर मुंगले पलास के राखड़े हो दल्ला फ फजल और दल्ला पे एहसान हलाली बची अगई चिपागे की ज़्यादवा ले रावली पर मीरास के नन अल्हम्दुलिल्लाह दारुल कुरान लंडी दी मंजर तच मंगूरू लोले उलमा लोले अकाबिर अगा मौजूद दी
خدایات ساتي دا مهنتونه او تکلیفونه چا برداشت کړي دي د خپلو اکابرو د خپلو اسلافو تاریخ مه هېروئ چا چې د خپلو اسلافو او د خپلو اکابرو تاریخ هېر کړی دی هغوی د صفحې هستۍ نه مټاو شوي دي دا نن چې دا چمن ګلزار دی په دې کې د شیخ القرآن مولانا رفیق الله خان رحمت الله تعالی علیه او بیا ورپسې د هغوی د فرزند ارجمند د شیخ القرآن مولانا محمد طیب رحمت الله تعالی علیه محنتونه او کوششونه شامل دي او دا به ډېره غداري وي چې مونږ بیان کوو په هغه بیان کې د هغوی تذکره ونه شي اولئک آبائی فجئنی بمثلهم اذا جماعتنا یا جریر المجامع نو د توحید دا مشن یو عظیم مشن دی یو لوی مشن دی او دا مشن ځکه لوی دی چې الله رب العزت د دې مشن دپاره انبیاء کرام را لېږلي دي او قرآن کې الله فرمایي ما چې څومره انبیاء را لېږلي دي ټولو ته مې دا حکم کړی دی ان اعبدوا الله چې ایک یوازې د الله عبادت وکړي او توحید مسله دا د ټولو انبیاءو اتفاقی مسله حدیث ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام فرمایي نحن بنو علات دیننا واحد مونږ د یوې مور زامن یو او زمونږ دین یو دین دی او هغه دین دی لا اله الا الله دا مسله اعلی ده دا مشن اعلی دی او چې کوم خلک د دې مشن سره منسلک دي والله العظیم په مخ د ځمکه باندې د هغوی نه اعلی خلک نشته دی او دا قرآن وایي چې دا خلک اعلی دي دا مشن د انبیاءو دی دا مشن د صحابه کرامو دی او اشاعت التوحید و سنت والو تاسو یقینا عزتمن یې تاسو یقینا په مخ د ځمکه باندې بهترین خلک یې ځکه څوک په یو کار پسې اړام دی څوک په بل کار پسې اړام دی او الله رب العزت تاسو له د توحید او د سنت د عظیم مشن درکړی دی کوم آیت چې ما تلاوت کړی دی کې الله فرمایي واعتصموا بحبل الله حبل الله نه مراد علما او قرآن ته مراد دی واعتصموا بحبل الله جميعا منګولې ولګوئ د الله په رسۍ باندې ټول ولا تفرقوا تسنس کېږئ ګورې ما تفریقه بازی گروپ بندی دا ستیاناز جوڑی دی انسان ختمی اتفاق و اتحاد پکار دے زی اتفاق مگس شہد میں شوت پیدا دا مچو اتفاق دے نو داغی دا اتفاق دا وجن اللہ رب العزت داوی پغی خوراک چی کم کیا و داغی نسا پیدا کی اللہ پکی شفا چولی دا دا خرو اتفاق نشتا دے دا سارو اتفاق نشتا دے خو د انسانانو به اتفاق وي او اتفاق به په څه باندې په حبل الله باندې او د دې حبل الله لپاره د دې مسلې لپاره که هر څوک مخالف راځي نو ان شاء الله داغه نه به زموږ صحیح بایکاټ وي داغه نه به زموږ صحیح سیوا بایکاټ وي د دې وجه نه شاعر وایي توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے ہے توحید کو سمجھا نہیں مفتی بنا تو کیا ہوا توحید کو سمجھا نہیں مفتی بنا تو کیا ہوا جب دل بدت سے پاک نہیں صوفی بنا تو کیا ہوا سبحان اللہ زما والد محترم یو بیرمنکور کې ناسو دا واقع درته بیانوم به بس کوم ټیم هم کم دی نور مشران هم راغلي او د پنجاب او د پښتو په لهجو کې هم ډېر فرق وي چونکه دا کراچي ده نو په تاسو باندې د پنجاب اثر چې دی هغه اثر انداز دی بهرحال موږ له اردو داسې ښه نه راځي شیخ د پنجپیر رحمت الله علیه چې کله د علامه صاحب خواله لاړ مولانا حسین علی رحمت الله علیه خواله نو هغه ورته ویلي وي یارې من پښتون شد من پښتون دانم چه کنم او بګوی دلته راشه من نه دانم چه کنم موږ پښتانه یو د پښتو انداز کې سره خبرې نو زما والد صاحب کور کې ناسو د شیخ القرآن د پنجپیر رحمت الله علیه تذکره رااله نو زما د والد صاحب د سترګو نه اوښکې لاړې وی شکر دی چې نسبت هم د شیخ القرآن سره راغلی و
کني نن به خدای خبر چې په کوم دربار باندې راسو مالګې به م خوړلې ګټې به م په ځان باندې مږلې او د غیر الله عبادت به م کو دا نن چې د توحید او د سنت د اواز زمونږ په سینو کې او حدیث دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه د چا چې عقیده د توحید وا او په عقیده د توحید د دنیا نه لاړ نو ځای کم ځای دی جنت ته او حدیث ته نبی علیہ السلام فرمایي الله قسم خوري وعزتي وجلالي وعظمتي وكبريائي زما د خپل عظمت او خپل لوی باندې قسمي د دې جهنم نه هغه څوک راوباسما چا چې د دنیا نه ځان سردا کې دروړي چې لا اله الا الله دا زمونږ دپاره خوشحالي ده من قال لا اله الا الله دخل الجنه علماء وایي قال په معنی د اعتقاد باندې دی د چا چې دا عقیده چې لا اله الا الله دخل الجنه دا سړی به جنت ته ځي نو دا په مونږ باندې د شیخ القرآن د پنجپیر رحمت الله علیه او د هغه د شاګردانو احسان دی او من لم یشکر الناس لم یشکر الله څوک چې د مخلوق شکریا نشي ادا کولی هغه د الله شکریا نشي ادا کولی والله العظیم زمونږ په دې بدن کې چې څومره ویښته دي او دا جبې شي او په دې جبو باندې مونږ د الله رب العزت د دې نعمت شکریا ادا کوو چې مونږ یې توحید والا پیدا کړي یو د توحیدیانو په کور کې پیدا کړي یو او مونږ په فخر سره دا وایو الحمدلله مونږ پیدایشي پنجپیریان یو دا زمونږ تور رہی امتیاز دی الحمدلله چې مونږ پیدایشي پنجپیریان یو نو که په دې نعمت مونږ د الله شکریا ادا کوو دا جبې به ستړي شي خو د دې نعمت شکریا به مونږ ادا نه کوو دفتر تمام گشت به پایان رسید علم دفترونه به ختم شي قلمونه به ختم شي خو د اشاعت التوحید و سنت د دې عظیم مقصد د دې عظیم مشن چې ما او ته الله رب العزت نصیب کړی دی د دې شکریا مونږ نشو ادا کولی الله رب العزت دې مونږ تر مرګه پورې د دې جماعت سره قایم او دایم لري او زمونږ راتګ د اجتماع ته په دې نیت باندې چې دا د صوبه سند اولنۍ اجتماع ده مونږ هم ورځو شرکت په پکې وکړو کال له پته نه لګي ژوندي به یو نه به یو یاران زنده صحبت باقي د اجتماع د انتظامیې والا زه شکریا ادا کوم چې بطور نماینده یو څو منټه یې ماله راکړل د دې اهلین من آنم کې من دانم خو ان اباه کان ودا لعمر وایي د ده پلار د عمر رضی الله تعالی عنه دوست نو په هغې نسبت باندې زه ملګرو ته وایم چې په مونږ کې حسن لذاتي ډېر کم دی حسن لغیره دی راکړي او هغه حسن زمونږ د والد صاحب د وجې نه دی او دا حسن څه دی چې الحمدلله هغه په عقیدې د توحید او د سنت باندې ځان قربان کړی دی کمپرومایز یې نه دی کړی او انشاءالله مونږ هم حلالي بچیان یو انشاءالله تر مرګه پورې به انشاءالله په دې جماعت کې یو او دا د الله رب العزت نه دعا ده چې پس د مرګ نه الله رب العزت مونږ د دې جماعت په سب کې پاسوي وما ذلک علی الله بعزیز واخر دعوانا الحمد لله